أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا منذر تورتوائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھ بیشکا زیم یرون کے وما من الہ الا اللہ او نشت دے معبود بغیر دا اللہ نا الواحد القہار چھ دے حغا یک یو او غالب رب السماوات والارض حغا رب دا اسمانونو دے پالون کے دا اسمانونو او دزمکی دے وما بینہم العزیز الغفار او دہا غصہ چی دی پمنز دے دوارو کی العزیز الغفار دے غالب او بخون کے ذات. قل تورتوائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم هو نبأ عظیم دا قرآن پاک یا دا قیامت یا دا خبر دا توحید خبر دا یوالی دا اللہ نبأ عظیم دے دا خبر عظیم الشان انتم عنہ معرضون تاسو د دین مخ اڑوئی. ما کان لی من علم نشت دے مال رس علم بالملأ الاعلا پاغی ٹولگی اچت باندے اذ یختصمون کلچ حغی بحث کولو دیو بلسرا ایوحا الیا وحی نکی گی ماتا الا مگر دے خبر وحی کی گی انما انا نذیر مبین چھ بے شکا زیم یرون کے اخکارا. اذ قال ربک للملائکتی یاد کہاں غا وقت چھ اویل ربستا پرشتوتا انی بے شک ازا خالق بشرا من طین پیدا کون کے یم انسان لرد خٹنا. فاذا سویتہ پس ہر کلا چیز برابر کم دلرا ونفخت فیہ من روحی او پک وخم پدکی در روح پلنا فقعوا له ساجدین نپریو زی تاسو دتا سجد کون کی. فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون پس سجد وکڑا پرشتو ٹولو پیڑا الا ابلیس مگر ابلیس و نکڑا استکبرا تکبرو کو دو وکان من الکافرین او دے د کافرانونا. قال اویل اللہ تعالی یا ابلیسو اے ابلیسا ما منعک ان تسجدا سسیز منع کڑیتا د سجدے کولونا لما ہاغی ستا خلقت بیدیا چی جوڑ کڑے دے ما پیدا کڑے دے ما حغ پخپل لاس یعنی پخپل قدرت سرا. استکبرتا تا لوی وگنلو زان لرا ام کنت من العالین یا تید اغی اچت مرتبے والونا. قال اویل ابلیس انا خیر منہ زغوریم ددنا خلقتنی من نار تا پیدا کڑیم زدورنا وخلقته من طین او تا پیدا کڑے دے دلر د خٹنا.
قال الله تعالی او فرمایل فخرج منها پس اوزا د دې جنتنا فإنک رجیم پس بشک تی رټلې شوی وإن علیک لعنتی او بشک وی بپتا باندې لعنت زما الی یوم الدین تر ورځې د قیامتا تر ورځې د بدلی قال ویل دی ابلیس رب ای زما ربا فانظرنی الی یوم یبعثون مهلت را کړه ماتا تر هغې ورځې چې را پاسولې کیږي بدا خلق قال الله تعالی وفرمایل فإنک من المنظرین پس بشک تی د هغې خلقنا چې مهلت ورته ورکړلی شوی الی یوم الوقت المعلوم تر هغې ورځې د وخت معلومه پورې قال ویل دی شیطان دی ابلیس فبعزتک قسم می دی په عزت ستا باندې لأغوینهم اجمعین زبخا مخا گمراه کوم دوی ټول لرا الا عبادک منهم المخلصین مگر بندگان ستانا چې دی هغوی داغې خالص کړلی شونا قال الله تعالی فرمایل فالحق پس حق خبر ددا والحق اقول او رشتیا حق وینا کومزو حق دا لأملأن جهنم منکا چی خامخا بزر ڈکوم جهنم ستانا وممن تبعک منهم اجمعین او دهاغی چانا چی تابداری کڑی دستا د ټولنا قلت ورته اے حضور صلی الله علیه وسلم ما اسألکم علیه من اجر زنغوارم ستاسنا علیه پدید دعوت د دین باندې په دعوت د ایمان باندې من اجر سبدلا وما انا من المتکلفین او زنیم د تکلیف ورکونکو نا ان هو الا ذکر للعالمین ندے دا قرآن پاک مگر نصیحت دے د پاره د مخلوقاتو ولتعلمن نبأه بعد حین او خامخا پته به ولګي تا ته نبأه د خبر د دې قرآن بعد حین وروستو د څه وخت نه